د کورنۍ چارو وزارت د مخابره او معلوماتي ټکنالوژي لوی ریاست د خونی زو روزاني مرکز څخه څلوراتیه تنا دوي میاشتزدا کړو په لړ کې فارغ شول ځوان بایمراته اسلامي هميشه خدمت مینمایي په دې غونډه کې چې د مخابري لوی ریاست په خونيز او روزنیس مرکز کې جوړه شوې و، پاسوال انجنیر عزیز الرحمن صلاح الدین د مخابري او معلوماتي ټکنالوژي निजामي مرستيال فارغینو ته د مبارکۍ ترڅنګ وویل چې هغه وخت یو نظام خامنيت راوستلی شي چې دا نظام ساتونکي مسلکي او निजामي زده کړې ولري د اعلی تعالی ښاډه راځي چې د هغو حالاتو کې چې د موتاسو عمارت کابل تارغل د وریستان تارغل ده نو پداسيو ما خپل کې غډون په برخه کې د چاته چې چه د موږ تاسو امنيتیزو کوونکو امنيتیزو کوونکو شګردان په علمي طریقې سره تربيکي او ترجښوي دي او واستې تعلیم او تربيه نورسته د خپل ولاسو او د خپل دین د دی خدمت لپاره ټولنه تا وداندي کیږي سو وخت چې د موږ تاسو قدرونه ملګري په خپل بوښو کې څومره ډېر تربيوي اغه رابین شد د مختصو کورونو خپو مخرووانی همدارنګه <applause> د دې ریاست د حفظ او مراقبات لوی مدیر مولوي ریاض د دې ډول خوونو د اهمیت پاره خبري وکړي هیرې دی نوې چې په دې خونیز مرکز کې د مخابره کمپیوټر او امنيتي کامرو په څنګه کیس د کړالانو ته روزنه ورکل شوی صاحب د مخابره چې د چاپ لاس کې مخابره دي سړي باندې د نظام ډېر لوی اعتماد دي دغه مخابره ورته په لاس کې ورکړي د ارتباطات او د تضمین اجازه دي سړی ته ورکړي د د پواز باندې د مملکت مستقِل ټول ادارا حرکت کوي په وجه حرکت کوي نو دا سړی په نظام کې ډیر یو په مهمه مرتبه کې واقع نو دی نو دغه صاحب د مخابري خپل شرایط لري ورونو تاسو قدرتونه وایلي چې درسونه ورسته به ځي خپل وظیپو ته التورث متوجي و سيغي د صاحب د مخابري د شرایطو نه یو شرط دا دی چې دا په فارغ د یو کورسی قصيره ني یو ورکه کورس بده په خپل ویلې د بخپل ځان ته اوس معلومات حاصل کړي د نظام په اصولو د نظام په ارتباطاتو د نظام پر روابطو باندې بده په خپل خبري دا یو, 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 یو شرط د صاحب د مخابري د پاره دی یعنی معنی یو کورسی قصيره چدی به د یو کوتا کورس نه په خپل اړیغی د صاحب د مخابري دوم شرط صاحب د مخابري د پاره چې د چاپ لاس کې مخابره ده ځکه مردول ورونو جو ټول نظام د په आवाज باندې حرکت کوي دوم شرط ورلا ده چې د دې تحصيلي درجه به د اړیغی لسان شي یا به یو اکیډمې د پولیس ویلی دا دوم شرط د صاحب د مخابري ده دریم در شرط د صاحب د مخابري لپاره هغه د کمپیوټر د پروګرامونو مهارتونه دي چې دی به د کمپیوټر د پروګرامو مهارت لري پدې کې به د خپل یو مهارت حاصل کړي او سلورم شرط هغه د پاره د مملکت د کشور هغه رسمي زبان باندې په هېدل دي لکه په افغانستان کې یو واجب رسمي پښتو ده یو پارسی ده نو د غسړې په دې دو دوه ژبو باندې ضرور په هیږي د غونډې په پای کې فارېغان او تاسو د فراغت سندونه ویشل شول